ولا جسم الناس سوي شيء كورن روت وريت تسمى كم على كي بيك سو شيء كرتشي سو مصروفيات من أنا نص نن أز الحمد لله سبي نها بجي روت ما وزر أغلم ملك دين خلو كي ألتا ديجري كوليج أو كوي آي ديجري كوليج لا لادم ألتا شيء كم دي كم ستون زي كم تكلفة ومشكلات ما او الحمد لله مونږ سره وای د شپ چې مونږ کم مونږ ډیولپمنت ټیم ده او بیا وسره د علاقې چې څومره خدمات دي نو ټول زموږ ټیم سمبالای نو الحمد لله غو ټیم هم را سره وای د جی په سربرای کې نو مونږ اول چې د کم تکلیف او مشکلات د کالج هغه حل کړ بیا غینا بچی مړی ژوند دی او مړی ژوند دی مو کړ کالج کې چې کم ده التا دا سولارایزیشن هم وکړو سولارایزیشن هغه هم وکړو چې سولارایزیشن ولګو ولته بیا غینا بعد چې کم دی یو میټریکولیشن سکول میټریکولیشن پورې یو سکول هغه چې یو ایونټ نو هغه چې کم دی د ایونټ لاړو هلته کم تکلیف او مشکلات او سیلاناتو هم وکړ نو ان شاء الله تعالی مونږ چې ما په کانسټیچونسی کې پی کے 106 کې اوس د باډې تحصیل نه دا کم دوه قومونه راغلي ملک دین خیر او کمر خیر نو هغه سکونه لپاره ان شاء الله تعالی مونږ لګیو چې دا مسلې حل کو ورسره چې کم دی کنه بیا اغنا بعد مونږ راغلو کمر خیر ولا کمر خیر کې دو بوډر تکلیف نو الحمدلله دلته په ډیر ضرب یو سکیم اناؤنس شي د سولرایزیشن والا ڈرنکنگ واٹر والا اعلان میں ورتا وکړو کمیٹمنٹ او میں اوسرا وکړو نو ان شاء الله بم ډیر زر شروع شي عمدہ غشان ته چې کم دی نو نور ملک دین خیل شورا سره ملو شو شورا سره د ټوله خبرې وشوي چې ان شاء الله تعالی تاسو چې کم ستونزې د ټوله ستونزې به ان شاء الله تعالی په اتفاق کو په اتحاد به ختمو نو د ټوله خبرې ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې څومره زر کې دی شي د ټوله وعده مونږ سره ورسو ډیر ښه سوال هم وکړو جی مونږ آلریډی ټول ټیم دی جی په ټیم کې چې کنه اسپیسیفکلی مونږ ڈیوائډ کړی چې کم ریسپانسیبلټی د چا جوړیږي نو هغه ریسپانسیبلټی کم ریسپانسیبل کسې هغه ته مونږ کال وکړو هغه بیا پې ورکینګ شروع کړي نو مونږ لا بیا نه ودن کوشش دا چې لیس ټایم کې مونږ لا هغه فیډ بیک ملو شي نو کوشش دا کوو چې جی مونږ کم کمیټمنټ وکړو هغه مونږ سر ته ورسو چې کم کمیټمنټ نه کوو نو باغې باندې مونږ کار کوو محنت کوو کا وشو ویل اینڈ گڈ کنی مونږ خپل محنت او خواري وزماوري پورا کوو بالکل جی دا ډیره غلطه خبره جی چې الیکشن وګټي بیا عوامو پښتنه نه کوي دلته چې کم دی د سیاستدان چې کم الیکشن وګټي د عوامو په منځ کې ډیر زیات گیپ دی نو اوس ان شاء الله تعالی خدای پاک مالا موکرا کړی نو زه کوشش کوم چې هغه تاثر چې کم د سیاستدان ډیولپ شوی چې الیکشن وګټي بیا د عوامو پښتنه نه کوي څنګه چې مونږ مشر صاحب الله شاه جی ګل صاحب دا تاثر ختم کړو او سینیٹر صاحب الله تاج محمد صاحب دا تاثر ختم کړو نو ان شاء الله تعالی مونږ کوشش دا دی دا محنت دی چې ان شاء الله زه هم دا تاثر غلط ثابت کما چې بالکل داسې شته داسې سیاستدانان شته خو چې کم خلک عوامي خلک عوامو زموري پوره کین بیا هم دغه شانت عوامو مینه ورکې چې څنګه موږ له عوامو په الیکشن کې راکړه وای چې دلته د عوامو او سیاسي چې کم خلک دي هغه په منځ کې ډیر زیات گیپ دی نو موږ الیکشن وخت کې شکل لته راغلی نو هغه ټیم نه موږ ته پته لګی دا چې دلته کم خلک به منتخب شول هغه خلک به بیا د عوامو غم نه کولو بیا به په اسلام آباد کې ناست و عوامو پښتنه به نه کوله او الحمدلله نن زه کمر خیل نه راغلی یم دنه مخکې ملک دین خیل نه وستلی وم بیا چې کنه نو نن ما دا ثابت کړه چې الحمدلله چې کله هم یو سړی زماوري پوره کوي عوامو په هغو باندې حق وي عوامو زماوري پوره کېدل چې کله یو سړی الیکشن وګټي نو زماوري جوړیږي چې هغه خپل حق ادا کړي چې کومه زماوري عوامو پوره کړې وه په الیکشن وخت کې نو اوس دا زماوري په مونږ باندې عوامو راچولې ده که هغه علاقه هر څومره لرې وي که هغه علاقه هر څومره هم تکلیف شده علاقه وي خو زه به بیا هم یو عوامو لزم عوامو پوښتنه کوم الحمدلله نن اوریځ ده چې ما نن کمرخیلو ته دا الیکشن نه بعد دریم دی که څلورم ټریپ دی او زه عوامو پښتنه کوم عوامو منځ کې پاتې کېږم عوامو چې کم تکلیف او مشکلات دي هغه زه حل کوم بل دا چې دا علاقې چې کم دي که نه
پنځلس کالو نه ډیر په تکلیف او په مشکل کې وي. تاسو ته پته چې د ځینې خلک آی ڈی پی شویم دي, دلته چې کوم طالبانایزیشن وخت دور هم تیر شوی دی, نو نه دلته پراپر سکولونه شته, نه دارنګې څه فیسلټی شته د عوامو لپاره چې کوم د نورو پاکستانیانو فخر کومه په مونږ مشر باندې چې هغه چې علاقې آواز په اسمبلی فلور باندې نه بلکې په هر فورم باندې اوچت کړی. او چونکې تاسو ته پته چې زما سمرا هم کوشش ته زب خپل صرف د خپل هلکې نه نه د صرف د دو کانسټیچوئنسی بلکې ټول قبایلو آواز به زه اوچتوم. او الحمدلله ما په اسمبلی فلور باندې آواز اوچت کړی دی. صرف دا نه چې زب یو ځل یا دوه به زه آواز اوچتوم. انشاءالله تعالی د حاجی صاحب چې کوم مشن دی, کوم ویژن دی, هغې په مطابق به مونږ مخکې تګ نور هم کوو. ډېر غټ سفر راته پاتې دی. انشاءالله تعالی د سفر ته به ځان رسوو. هغه ټول حقونه مونږ خپل عوامو له علاقه قبایلي چې کوم نیولی مرج ډسټرکټ دی هغه لپاره هغه ټول حقونه واخلو چې کوم د نورو پاکستانیانو سره آلریډي شته. نو زه ډېر مطمئن یم ځان نه, او ډېر خوشحاله یم او سکون راته ملاویږي چې زه خپله ذمهوري پوره کړم او عوامو کې پاتې شم. نو دغه بیل خوندې خو چې څوک پی پی کو څوک ذمہوري پورا کاوي شي. نو الحمدلله په علاقه کې د مشر صاحب چې کوم خدمت دا د چانه پټنی, نو اوس هغه خدمت چې مونږ ځان ته یاد کو نو مونږ هم اوس ناشته نه شو کاوه. اوس په علاقه کې ګرځم عوامو خدمت کو شپه ورځ لګیا یو کوشش مونږ ډیر کړه او لګیا مې هر دفتر ته ځان رسولای. فندونو لګ تکلیف مشکل شته خو ان شاء الله تعالی خپل محنت خپل خواري مونږ نه پریدو. مونږ کوشش کوو چې څومره پزر پزر فندونه راوباسو په عوامو باندې ولګو. مونږ الیکشن صرف ځان دې پاره نه چې مونږ کرسي ته ځان کرسي ته ځان ورسو. مونږ الیکشن دغه لا ګټلې چې عوامو له فائدې ته ورسو, عوامو له عوامو خدمتو کو, عوامو له ته فائدہ ورسو, عوامو له هغه حق ادا کو چې کم مونږ ذمہوري. او د حاجی صاحب چې کوم مشن کوم ویژن و پیښ کې دا یو ناراوه چې ما خواهش ده چې زه ټولو قبایلو له هغه ټول حقونه واخلم چې کوم د نورو پاکستانیانو کومه پورې مونږ وسو او کومه پورې مونږ وسي. نو مونږ به انشاءالله تعالی همدغه شان ته ډلیور کوو چې هر قسم خدمت مونږ خپل قوم سره شانه به شانه ولاړ یو چې هر قسم تکلیف او مشکلات راځي زه به انشاءالله تعالی د قوم لپاره هر قسم قرباني ته تیار یم. 300 الحمدلله واټر سکیمونه په پنځه کالو کې د الله شاهجي ګل صاحب په دور کې شوې دي. او دا تاسو پوره دا زه ګرانټیر کوم چې دا تاسو وګورئ پوره پاکستان کې دومره سکیمونه چرته نه شوي. اوبو لږ ډېر تکلیف پاتې شوی دی. انشاءالله تعالی ما اور مونږ چې کوم ټیم دی الحمدلله نو هغه کار شروع کړی. نو مونږ کوشش دا دی چې انشاءالله څومره کم ټایم کې هغه د اوبو تکلیف مشکلات مونږ ختم کړو. بیا وسرا وسرا چې کوم دی الحمدلله مونږ علاقه چې کومه لکه مذهبي ده ماشاءالله, نو هغې وجه نه مونږ په علاقه کې الحمدلله کم جمعتونو کې تکلیف مشکلات او تکلیف او مشکلات هم آسان کړي دي. که سولرایزیشن ده سولرایزیشن هم لږ کړی. بیا وسرا وسرا چېرته د کنسټرکشن ضرورتو یا چېرته زاړه جمعتونو هغه کې څه شی کولو الحمدلله هغه ټول چې کومه پورې مونږ وسو هغه کارونه مونږ کړي دي او روان دي او لګیا یو کوو به. ځکه چې د الله رضا لپاره همدغه شان د فیمیل الحمدلله مدرسې چې کمې دي دا هم کولو کړي دي او الحمدلله هغې لپاره مونږ لګیا یو چې کومه پورې مونږ وسې انشاءالله تعالی صرف دنیاوي کارونه نه انشاءالله تعالی دین کارونو کې به هم انشاءالله تعالی مونږ عوامو سره شانه بشانه ولاړ.